حیران لا اسلامي امارات مننه وکړه چې د اسرایلو په وړاندې ملاتړ وکړ او ژمنه یې وکړه چې د اسلامي امارات مخالفینو ته به د سیاسي فعالیتونو اجازه نه ورکوي. سلام ستړي مشی پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. ایران وایي چې په خپله خاوره کې د اسلامي امارات مخالفینو ته د سیاسي فعالیتونو اجازه نه ورکوي. ایران چې په افغانستان کې د اسلامي امارات تر بیا واکمنېدو وروسته ګڼ په سیاست کې ښکېل افغانان ورغلي، اسلامي امارات ته ډاډ ورکړی چې پر ضد به سیاسي فعالیتونو ته اجازه ورنه کړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالقویر دفتر په خبرپاڼه کې د هغې ناستې جزئیات خپره کړي چې په کابل کې د ایران سفارت له مرستیال سید حسین مرتضوي سره شوي دي. خبرپاڼه د ښاغلي مرتضوي له قوله لیکي چې د افغانستان اسلامي امارت مخالفین په ایران کې د عادي کډوالو په توګه ژوند کوي او د سیاسي فعالیتونو اجازه نه لري. د افغانستان اسلامي امارت یو شمیر سیاسي مخالفین په ګاونډیو هیوادونو کې میشت دي، سیاسي استازولۍ ورسره فعالې دي. د تېرې شنبې په ورځ چې ایران پر اسرائیلو د توغندیو او ډرون برید ترسره کړ، د افغانستان اسلامي امارت او د جمهوریت پخوانیو سیاسیونو یې کلک ملاتړ وکړ او دا یې له ځانه د دفاع په پار د ایران حق وباله. له مولوي کبیر سره په ناسته کې د ایران مرستیال سفیر د وروستي ملاتړ ته په اشارې د افغان حکومت دریځ ستایلی او د سیاسي، اقتصادي او سوداګریزو اړیکو پر لا پراخولو یې ټینګار کړی دی. اوس چې پاکستان هم د اسلامي امارت سره سیاسي امنیتي ستونزې لري او هم یې افغان سوداګرو او عامه افغانانو ته تجارتي او عادي سفر او کاروبار ستونزمن کړی، ایران لا ډیر مهم ګاونډي ګرځېدلی دی. ایران په وروستیو کې افغانانو ته د رسمي سفر چارې او په ایران کې اوسېدل اسانه کړي چې که اقتصادي ګټه هم ورته رسیږي. ګڼ شمېر افغانان چې لویدیځو هیوادونو ته تلونکي دي تر پاکستان په ایران کې انتظار ته ترجیح ورکوي.